ریویو کے ایک اور ایپیسوڈ کے ساتھ میں ہوں آپ کی میزبان سمین نواز۔ اپنے آج کے اس پروگرام میں ہم کچھ بات کریں گے افغانستان سے متعلق وہاں پر جاری صورتحال کے دوران صحافیوں کو درپیش مسائل کے حوالے سے افغان معاشرے کو آزاد اور خود مختار صحافیوں کی ضرورت خاصی حد تک محسوس کی جا رہی ہے۔ غیر ملکی افواج کے انخلا کے بعد افغانستان میں ایک مرتبہ پھر کشیدگی میں تیزی سے اضافہ ہو رہا ہے اور افغان سیکیورٹی حکام اور طالبان کے مابین ملک بھر میں جھڑپیں جاری ہیں، اور طالبان کے دعوے کے مطابق گزشتہ کچھ روز میں انہوں نے 5 صوبائی دارالحکومت اس پر وہ قبضہ کر چکے ہیں، یعنی کہ وہ طالبان کے قبضے میں آ چکے ہیں، اور بیشتر ذرائع کے مطابق اس بات کا خدشہ ہے کہ آنے والے چند دنوں میں مزید اہم شہروں پر طالبان اپنا کنٹرول حاصل کر لیں گے۔ ان حالات میں افغانستان میں میڈیا کے شعبے سے تعلق رکھنے والے افراد میں بھی خوف و ہراس بڑھتا جا رہا ہے، اور صحافیوں کے مطابق بین الاقوامی افواج کے مکمل انخلا سے پہلے ہی کئی افغان صحافی شدید خوف اور گھبراہٹ کا شکار ہیں۔ صحافیوں کا کہنا ہے کہ 2020 کے آخر سے اب تک مسلح افراد اور شدت پسند تنظیمیں صحافیوں اور انسانی حقوق کے سرگرم کارکنوں کو قتل کر رہی ہیں، اور وہ خوفزدہ ہیں کہ افغانستان سے بین الاقوامی افواج کے انخلا کے بعد ان حملوں میں مزید اضافہ ہوگا۔ کابل میں ایسے متعدد بین الاقوامی نشریاتی اداروں کے لیے کام کرنے والے صحافی بھی اس خوف میں مبتلا نظر آتے ہیں۔ اکثر صحافی یہ سمجھتے ہیں کہ امریکی اور نیٹو افواج 20 سال تک یہاں تعینات رہی ہیں، اور غیر ملکی افواج کے انخلا کے بعد اب جب طالبان دوبارہ اقتدار میں آ جائیں گے تو انتہا پسندوں سے انہیں زیادہ خطرات ہوں گے۔ انتہا پسندوں سے ابھی سے یکے بعد دیگرے افغان اضلاع پر جو ہے انہوں نے قبضہ کرنا شروع کر دیا ہے، تو آنے والے دنوں میں یقیناً صورتحال خاصی کشیدہ ہو سکتی ہے، اور اگر طالبان کی کارروائیاں اسی طرح سے جاری رہیں تو شاید صحافت کے لیے بھی جو مشکلات ہیں افغان سرزمین پر اس میں مزید اضافہ ہو جائے گا۔ افغانستان میں میڈیا منظرنامے اور صحافت کے شعبے میں کام کرنے والوں کے لیے مستقبل میں کیسی صورتحال سامنے آئے گی، اس بارے میں تو حتمی طور پر کچھ کہنا قبل از وقت ہوگا، تاہم ابھی سے بہت سی خواتین اور مرد صحافیوں نے ملک چھوڑنے کے بارے میں سوچ بچار شروع کر دی ہے۔ صحافیوں کے تحفظ اور حقوق کے لیے سرگرم تنظیم رپورٹرز وداؤٹ بارڈرز کے مطابق افغانستان کا شمار صحافیوں کے لیے دنیا کے خطرناک ترین ممالک میں ہوتا ہے۔ آزادی صحافت کی عالمی سطح پر درجہ بندی میں 180 ممالک میں افغانستان کا 122واں نمبر ہے۔ ہندو کش کی اس ریاست میں ان مرد اور خواتین صحافیوں کو سب سے زیادہ خطرہ ہے جو لوکل یا مقامی میڈیا کے لیے کام کر رہے ہیں، اور یہی وجہ ہے کہ طالبان کی نظروں میں سب سے زیادہ یہی صحافی رہتے ہیں، اور انتہا پسند مسلح گروپ انہی کو سب سے زیادہ اپنی دہشت گردی کا نشانہ بناتے ہیں۔ افغانستان کے مقامی میڈیا کے لیے کام کرنے والے صحافیوں کو بہت کم تنخواہیں دی جاتی ہیں، اور یہ ان صحافیوں کا ایک اضافی مسئلہ ہے۔ لوکل میڈیا کی اگر بات کریں تو لوکل میڈیا میں کام کرنے والے مرد اور خواتین رپورٹرز اور ایڈیٹرز کو مناسب تنخواہیں جو ہیں وہ نہیں ملتی ہیں، اور اکثر دیہی علاقوں میں صحافی بغیر کسی مالی معاوضے کے رضاکارانہ طور پر اپنی صحافتی ذمہ داریاں ادا کرتے ہیں۔ تنقیدی سوالات اٹھانے والے صحافیوں کو حکومت سرے سے نظر انداز کرتی رہتی ہے۔ کابل میں موجود معروف صحافی اور افغان صحافیوں کے دفاع کمیٹی کے آرگنائزر عبدالمعید ہاشمی اور کابل میں موجود افغان صحافی اور شمشاد ٹیلی ویژن کے رپورٹر ذبیح اللہ خورشیدی سمیت وائس آف ساؤتھ ایشیا کے بیورو چیف بصیر ہوتک جو کابل میں ہی موجود ہیں، ان سے ہم کچھ گفتگو کریں گے انہی تمام تر موضوعات پر، اور ان مشکلات اور مسائل کے حل کو جاننے کی کوشش کریں گے، لیکن ایک بریک کے بعد۔ ملاقات کیجیے نیو یارک میں عالمی اسکواش چیمپئن جہانگیر خان، معروف پاکستانی اداکار عدنان صدیقی اور کرکٹ اسٹار شاہد خان آفریدی سے 2 ستمبر 2021 گرینڈ روزویلٹ بال روم نیو یارک میں منعقدہ شاہد آفریدی فاؤنڈیشن کے میٹ اینڈ گریٹ میں صحت، تعلیم اور پانی کے مسائل کے حل کے ساتھ ساتھ کھیلوں کے فروغ کا علم بلند کیے شاہد خان آفریدی کو آپ کی ضرورت ہے۔ آئیے اور شاہد آفریدی فاؤنڈیشن کا ساتھ دیجیے۔ ٹکٹ کی خریداری اور مزید معلومات کے لیے ابھی کال کریں 7322363788۔
नाज़रीन, प्रोग्राम सोशल रिव्यू में एक बार फिर आपको खुश आमदीद कहेंगे। काबुल में मौजूद मारूफ सहाफ़ी और अफ़गान सहाफ़ियों के दिफा कमेटी के ऑर्गेनाइज़र अब्दुल मुईद हाशमी और काबुल में मौजूद अफ़गान सहाफ़ी और शमशाद टेलीविज़न के रिपोर्टर ज़बीउल्लाह खुर्शीदी हमारे इस प्रोग्राम में गुफ्तगू के लिए हमें ज्वाइन कर चुके हैं। उनसे सबसे पहले गुफ्तगू का आगाज़ करेंगे। बहुत शुक्रिया आप दोनों मेहमानों का, आपने प्रोग्राम के लिए वक्त दिया। मुझे सबसे पहले ये बता दीजिएगा ज़बीउल्लाह कि मौजूदा हालात में सहाफ़ियों को दरपेश मुश्किलात और इनके बचाव के लिए आप क्या तदाबीर पेश करना चाहेंगे और क्या तजावीज़ हैं आपके पास? سیمه حکومتولي د سقوط له ګواښ سره مخ ده. طالبان توانېدلي دي چې په 200 ولسوالیو باندې ولکټینګه کې او دغه راز په شمال کې نږدې 15 ولایتونه سقوط کړي دي. په هغو ولایتونو کې چې جګړه ده، د خبریالانو وضعیت د هغوی کاروبار هلته ډېر سخت شوی ده. ځینې خبریالان کابل ته راغلي دي، د هغوی چې وس او توان رسېدلی د هېواد یې پرېښې ده، او ځینې رسنۍ په دغو ولایتونو کې د سقوط له ګواښ سره مخ دي. په تېرو 2-3 اونیو کې موږ ځینې پیښې ودرلودلې. مثلا په کندهار کې یوه پیښه رامنځته شوله، 4 تنه خبریالان د ملي امنیت لخوا ونیول شول په دې چې د طالبانو ساحې ته ولې تللي ول. دغه راز د طالبانو له اړخه 2 پخواني خبریالان چې اوس د حکومت مامورین ول، د کابل تر ټولو امن سیمو کې ووژل شول. अब्दुल मुईद हाशमी, आपसे भी मैं यही बात जानना चाहूँगी और आप क्या ख्याल रखते हैं कि जो हालात इस वक्त अफ़गानिस्तान में दरपेश हैं सहाफ़ियों को, इसके दौरान जो मुश्किलात हैं या इन मुश्किलात से बचाने की अगर कोई तदाबीर हैं तो वो क्या हो सकती हैं? आप क्या सजेस्ट करना चाहेंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अफ़गानिस्तान के जर्नलिस्तान, रसनई फ़ालिन और द बयान द आज़ादी फ़ालिन د وروستیو جنگي او ترنګلو شرایطو له امله سخت په اندېښنه کې دي. د دوی مال، د دوی سر په خطر کې دی، د دوی کورنۍ له خطر سره مخ دي او په هیڅ ډول باندې ځان مسؤل او خوندي نه احساسوي. حتی په خبري توکو کې نشي کولی چې بیلانس مراعات کړي. د جګړې ښې له خواوې او دواړه اړخونه غوښتنه داسې لري چې خبر، مرکه او هر ډول مطالب باید د دوی په فرمایش او د دوی په خوښه باندې جوړ شي. متاسفانه چې په دې وروستیو کې خصوصا په هغه 15 ولایتونو کې چې د هغو مرکزونو سقوط کړی، زموږ اکثره رسنۍ که هغه په هلمند کې دي، که هغه په سمنګانو کې دي، که هغه په کندوز کې دي او په نورو ولایتونو کې چې جنګي شرایط لري، محلي راډیوګانې، FM راډیوګانې سقوط شوي دي. د ځینو ولایتو ژورنالستان امن سیمو ته لېږدېدلي او د ځینو ولایتونو ژورنالستان لا هم په خپلو ولایتونو کې دي. د هغوی د ویستو لپاره هېڅ لاره چاره نه نړیوالې ټولنې په پام کې نیولې او که افغان دولت په دې رابطه کومې هڅې کړي دي هغه هم کافي نه دي، نیمګړي دي. زموږ غوښتنه د ژورنالستانو د یو حامي نهاد په حیث باندې د وسلوالو طالبانو او دولت دواړو غاړو نه دا ده چې رسنۍ د خپل آزاد فعالیت ته پرېږدي، د هغوی په وړاندې د خنډونه نه راپورته کوي، په هغوی باندې د خپلې غوښتنې نه تطبیق کوي، نه دې پرې مني او نه دې هم د آزادو رسنیو نه د خپلو تبلیغاتو لپاره د کارګاه کار اخلي. ٹھیک، ذبیح یہ بتائیے کہ افغان صحافیوں کے لیے امریکی امیگریشن اور ویزوں کے اجرا کا بھی ایک پروگرام کا سلسلہ جاری ہے، یہ کیا پروگرام ہے اور اس کا کیا طریقہ کار ہے؟ افغانستان له لومړي سره د خبریالانو او رسنیو لپاره د تاوتریخوالي او ګواښونو څخه ډکه یوه جغرافیه وه. په تېرو 2 لسیزو کې چې په رسنیز ډګر کې کوم پرمختګونه شوي، متاسفانه د ناسمو امنیتي شرایطو له امله اوس دا د لمنځه وتلو له ګواښ سره مخ دي. د ګواښونو کچه تر دې را رسېدلې ده که خبریالان د حکومت او طالبانو د پالیسي او سیاستونو سره سم په مخ کې لاړ نشي، یا به زندان ته اچول کېږي، یا به وژل کېږي او یا به هېواد پرېښودو ته اړ کېږي. صحیح. ابو ہاشمی صاحب، آپ کے پاس کیا تفصیلات موجود ہیں اس حوالے سے جو امریکہ نے اس پروگرام کا آغاز کیا ہے امریکی امیگریشن ویزوں کے اجرا کا افغان صحافیوں کے لیے، اور کیا کچھ اس میں موجود ہے؟ بله برخه د مهاجرت پر رابطه ده چې څومره ژورنالستانو ته د کډوالۍ زمینه برابره شوې. په وروستیو کې چې د امریکا متحده ایالاتو یا کاناډا او یا هم بریتانیا د ځینو ژورنالستانو لپاره هغه ژورنالستان چې د دوی له رسنیو سره کار کړی هغوی ته د مهاجرت د ویزو د ورکولو ژمنه کړې. دا یوازې غولونکې ژمنې او غولونکې وعدې دي، نه یوازې ژورنالستانو رسنوالو ته بلکې ټولو هغه افغانانو ته چې د مهاجرت د ویزو د ورکړې ژمنې شوي دي. دا
لزانو کټوري غوښتل دي د یو شرایط دومره سخت دي شرایط دومره ترنګلي دي چې عام افغانان او ژورنالیستان او فعالین نشي کولای هغه شرایط تو سره ځان عیار کی برابرۍ کی او لاړ شي. اصلي خبره دا ده چې افغانستان یو هیواد ده، افغان یو ملت ده. په زوره اجباري اړکول د خلکو چې هغوی د کډوال شي، هغوی د هیواد پرېږدي، خدای نه خواسته دغه ملک جنوسایډ طرف ته بیایي، دا ملک تباهي ته بیایي. دا ملک زیربناوې لري، دا ملک دلته ملي تشکیلات لري، دا ملک دلته ملي ارزښتونه لري، دا ملک دلته 15,000 کلن تاریخ لري. نړیواله ټولنه که غواړي چې هغوی د په افغانستان کې دغه تراژیدي ته د پای ټکی کېږدي، تر ټولو ښه حل لاره او معقوله لاره دا ده چې د سولې د مذاکراتو کلک ملاتړ دې وکړي. دواړه خواوې د اړ باسي څو د خبرو اترو له لارې نه د یو نظام په رامنځته کولو، د حکومت په رامنځته کولو باندې توافق وکړي. او شرط پکې دا کېږدي چې د بشر حقوق، نړیوال منل شوي موازین او مقررات او د بیان ازادي باید په دې کې خوندي وي. ٹھیک، ذبیح اللہ یہ بتائیے کہ عالمی ممالک کو افغان صحافی کی حیثیت سے کیا پیغام دینا چاہیں گے آپ؟ له افغانستان څخه د وتو چانس هغو خبریالانو ته ده چې د امریکا او بریټانیا له رسنیو سره یې کار کړی. تاسو به لیدلي چې په امریکا او بریټانیا کې د خبریالانو د ملاتړ ادارو د هغه ځای خلکو دا غوښتنه وکړه چې افغانستان کې خبریالان د ګواښ سره مخ دي، دوی ژوند باید وژغورل شي او د هیوادونو ته رانتقال شي. متاسفانه چې افغان خبریالان چې دلته د کورنۍ رسنیو سره کار کوي، دوی لپاره دغسې کوم میکانیزم نشته، کوم چانس نشته ده چې دوی خپل ژوند وژغوري. عبدالمجید ہاشمی، آپ کیا میسج دینا چاہیں گے عالمی میڈیا کو ایک افغان صحافی ہونے کی حیثیت سے؟ بله غوښتنه مو نړیوالو نه دا ده چې نړیوالو دلته 21 کاله تېر کړل. په 21 کاله کې دوی افغانان د خپل احسان پوروړي وګڼل، د سلګونو میلیارډو ډالرو د ژمنې د مرستو خبرې وکړې چې مرستې شوي دي. په داسې حال کې چې همدغه مرستې 90 سلنه بیرته دوی خپله غلا کړي دي، وړي دي خپلو هیوادونو ته. نړۍ متاسفانه په افغانستان کې مسؤلانه چلن نه وکړ، نه ترېنه اوس دا امید شته ده. ولې نړیوال او په راس کې امریکا باید په دې پوه شي که خدای مه کړه دغه سیمه د جګړې په ټغر باندې بدله شي، د جګړې په جغرافیه بدله شي، د دې اور لمبې به ډېر ژر ګاونډیو هیوادونو ته او نورې نړۍ ته تیتې شي. زموږ د ژورنالستانو ملاتړ نهادونو غوښتنه همدغه ده چې یوازینۍ د حل لاره د مذاکراتو او د بین الافغاني ډیالوګ له لارې نه د یو ټول منلي او ټول شموله حکومت رامنځته کول او افغانانو ته د آرام ساه اخیستلو لپاره د بستر برابرول. بہت شکریہ. کابل میں موجود افغان صحافیوں کے دفاع کمیٹی کے آرگنائزر عبدالمجید ہاشمی اور شمشاد ٹیلی ویژن کے رپورٹر ذبیح اللہ خورشیدی ہمارے پروگرام میں موجود تھے اور کچھ بات چیت کی ہم نے افغانستان کی صورتحال کے حوالے سے. وائس آف ساؤتھ ایشیا کے بیورو چیف بصیر ہوتک سے بھی ہم کچھ گفتگو کریں گے، لیکن ایک بریک کے بعد. یوم آزادی پر ہونے جا رہا ہے 22 اگست کو نیو جرسی میں جشن آزادی میلہ، جس میں ہوگی فلیگ ریزنگ سیریمنی اور فیس پینٹنگ. پاکستانی روایتی پکوان اور لاہوری حلوہ پوری سے سجیں گے فوڈ اسٹالز. منچلوں کے لیے ہوگا زبردست میوزک کانسرٹ. 22 اگست بروز اتوار کو پیپیانی ایڈیسن نیو جرسی آنا نہ بھولیے گا. جشن آزادی میلے کی مزید معلومات کے لیے رابطہ کیجیے سیم خان، فون نمبر 7322073812.
नाजरीन, प्रोग्राम सोशल रिव्यू में एक बार फिर आपको खुशामदीद कहेंगे। ब्यूरो चीफ वॉइस ऑफ साउथ एशिया बसीर होतक हमारे साथ मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया बसीर, आप हमें बता रहे हैं अफ़गानिस्तान में सहाफ़ियों की सूरत हाल के हवाले से जो कुछ आपने वहाँ पर इस वक्त इन हालात में सिचुएशंस देखी हैं। तो ये जो अफ़गानिस्तान की हालिया सूरत हाल है, इसमें सहाफ़ियों को किन मसाइल का सामना है और उन्हें फ़राइज़ मनसबी की अदायगी में दरअसल क्या दुश्वारियाँ दरपेश आ रही हैं? देखिए, अफ़गान सहाफ़ियों को इन हालात से कबल भी मुश्किलात हायल रही हैं। अगर याद हो तो 2018 के महीने अप्रैल के दौरान बैक दिन 10 सहाफ़ियों को शहीद कर दिए गए। इस वाक़े से कबल और उसके बाद अब तक ऐसे वाक़े तसलसल से जारी हैं। बदकिस्मती से इन सहाफ़ियों के कत्ल के वाक़यात को किसी ग्रुप की जानिब से तस्लीम भी नहीं किया गया है, जबकि कातिलों को सज़ाएँ देना तो बहुत दूर की बात है। कहने का मतलब ये है कि सहाफ़ियों के कातिल तक मालूम नहीं होते हैं। अफ़गानिस्तान में जहाँ जंग ने खौफनाक सूरत हाल इख्तियार की है, ऐसे है इस वक्त में सहाफ़त का पेशा भी मज़ीद ख़तरनाक बन चुका है। यहाँ पर जंग की कवरेज का मौका हो या किसी और इवेंट की कवरेज, सहाफ़ियों को तहफ़्फ़ुज़ हासिल नहीं। जंग में मुलविस दोनों तरफ़ैन, हुकूमत और तालिबान जंगजू, दोनों अपने अपने तबलीगाती मकासद और प्रोपेगेंडे के लिए सहाफ़ियों को बज़ूर क़ुव्वत इस्तेमाल करते रहे हैं। इसी खौफ की बिना पर आज़ादी बयान और सहाफ़त की आज़ादी के अक़वाल दम तोड़ते हुए नज़र आ रहे हैं और खौफ की वजह से सहाफ़ी अपने ख़बरों की इशाअत के दौरान तवाज़ुन को बरकरार नहीं रख पा रहे। आज के मौजूदा सूरत हाल के दौरान सहाफ़ियों की ख़ुद की ज़िंदगियों को, उनके घर वालों और रिश्तेदारों की ज़िंदगियों को और इनके माल को शदीद ख़तरात का सामना करना पड़ रहा है। इन सूबों में जहां जंग जारी है और कम अज़ कम 5 या 6 सूबे जहां हुकूमत की गिरफ्त ख़त्म हो चुकी है, इनमें सहाफ़ियों की ज़िंदगी को मज़ीद ख़तरात लाहक हो चुके हैं। अगरचे इन सूबों से बाद सहाफ़ियों की दारुल हुकूमत काबुल की जानिब मुंतक़ली की ख़बरें भी मौसूल हुई हैं, लेकिन अब भी बड़ी तादाद में सूबाई और मुकामी सहाफ़ी अपने अपने इलाकों में पस कर रह गए हैं और वो हालात के रहम करम पर हैं। दर्जनों FM रेडियोज़ और दीगर निजी रेडियोज़ के दफातर या तो बंद कर दिए गए हैं और या तो इनके वसाइल लूट लिए गए हैं। अलबत्ता इस मौरद पर बैनुल अक़वामी बरादरी या खुद अफ़गान हुकूमत की जानिब से सहाफ़ियों के तहफ़्फ़ुज़ के हवाले से किसी किस्म का इक़दाम अमली तौर पर नहीं देखा जा रहा है। बसीर, ये भी बताइए कि अफ़गानिस्तान के वो मकामी सहाफ़ी जो गैर मुल्की मीडिया के साथ मुंसलिक रहे या उनके लिए काम कर रहे हैं, क्या तालिबान के कंट्रोल संभालने के बाद इनके काम में किसी किस्म की रुकावट दरपेश हो सकती है? जैसा कि मैंने पहले अर्ज़ किया कि तालिबान के ज़ेर कब्ज़ा इलाकों और या तो जंगी सूरत हाल से 2-4 सूबों से बाज़ मुकामी सहाफ़ी मुल्क के पुरअमन इलाकों की जानिब लौट गए हैं। अलबत्ता बाज़ सहाफ़ी हज़रात किसी भी वजह से अब भी इन सूबों में मौजूद हैं। मैं नहीं समझता कि तालिबान के ज़ेर कब्ज़ा इलाकों में सहाफ़ियों को आज़ाद सहाफ़त की इजाज़त दी जाएगी, क्योंकि ऐसे ही तजुर्बे से हम साल 2001 से कबल भी गुज़रे थे। इनके ज़ेर तसल्लुत इलाकों में या तो आप इन्हीं के वज़ा शुदा अहकामात पर अमल करने के पाबंद होंगे और या तो आप वो इलाका तर्क करके फ़रार होने में ही आफियत समझेंगे। हाँ, ये ज़रूर कहना चाहूँगा कि अगर तालिबान इन इलाकों पर अपनी गिरफ्त मजबूत करते हैं और मुस्तक़बिल करीब में सहाफ़ियों और सहाफ़ती इदारों के लिए किसी किस्म की नई कानून साजी करके इस अमल में कुछ लचक देते हैं तो ये एक अलग मौजू होगा। लेकिन जैसा कि हम अपने ख़बरों में बताते चले आ रहे हैं कि और अफ़गानिस्तान में यकदम बढ़ते हुए तशद्दुद को देखकर इस बात की तस्दीक हो रही है कि तालिबान लीडरशिप का बज़ाहिर अपने जंगजुओं पर कंट्रोल हासिल नहीं रहा, या कम अज़ कम इतना कह सकते हैं कि निचली सतह पर जंग में मसरूफ़ जंगजू अपने लीडर्स की बात को फ़िलवक्त अहमियत नहीं दे रहे हैं। मैं आपको चंद मिसालें देता हूँ। तालिबान लीडरशिप ऐलान करती है कि जंग ना करने वाले और हथियार फेंकने वालों को कत्ल ना किए जाएँ। जो मैदान जंग में जंग कर रहे हों इनके अलावा हर किसी को आम माफ़ी है, लेकिन अमली मैदान में हमने देखा कि तालिबान जंगजुओं ने कंधार के इलाके डंड में एक कॉमेडियन नज़र मोहम्मद और खाशा जवान को बहुत बेदर्दी से कत्ल किया। कंधार ही के सरहदी इलाके स्पिन बोल्दक में दर्जनों अफराद को उनके घरों से निकाल कर
فائرنگ کا نشانہ بنایا گیا اور بعد ازاں ان کی اجتماعی خبریں بھی سامنے آ گئی. قندوز میں رتبے کے لحاظ سے ایک معمولی سے ٹریفک کانسٹیبل کو اس لیے قتل کیا گیا کہ اس نے ایک وقت کسی جنگجو کے گاڑی کا چالان کر دیا تھا. اسی طرح بلخ کے علاقے سمرقندیان میں ایک نوجوان لڑکی کو یہ کہہ کر گولی مار دی گئی کہ اس نے برقعے کے بجائے حجاب کیوں کر پہنا تھا اور وہ بغیر محرم کے گھر سے کیوں کر نکلی تھی. بصیر یہ بتائیے گا کہ امریکہ کی جانب سے ایسے تمام صحافیوں کے لیے جو طالبان کے آ جانے سے خوف میں مبتلا ہیں، کیا کسی پروگرام کا اعلان کیا گیا ہے جو انہیں محفوظ بنا سکے، یا کسی دوسرے ملک امریکہ جانے کے خواہش مند میڈیا ورکرز یا صحافیوں کے لیے ایسے کون سے امیگریشنز پلان یا پروگرامز موجود ہیں جن پر عمل درآمد جو ہے وہ آسان ہو؟ اور ساتھ ساتھ یہ بھی بتائیے گا کہ افغانستان میں جو امریکی فوج کی مدد کرنے والوں کی امریکہ منتقلی کے عمل میں جو پروسیس بتایا جاتا ہے، کتنی صداقت ہے، کتنے لوگ اب تک منتقل ہو چکے ہیں اس کے ذریعے، اور یہ لوگ کس پروگرام کے تحت منتقل ہو رہے ہیں؟ معلومات کے مطابق امریکہ کی جانب سے اتنے سالوں کے دوران 70,000 سے زائد افغانوں کو مہاجرت یا امیگرینٹ ویزے جاری کیے جا چکے ہیں. اسی طرح گزشتہ 20 سالوں سے تقریباً 20,000 افغان باشندوں نے امریکی افواج کے ساتھ ترجمانی کے فرائض انجام دیے ہیں، اور اطلاعات کے مطابق ان میں سے لگ بھگ 2,000 افغان ترجمان امریکہ منتقل کر دیے جا چکے ہیں، جبکہ دیگر 18,000 درخواستوں پر غور کیا جا رہا ہے. ملکی حالات کے پیش نظر اور جنگوں میں شدت آنے کے بعد امریکی حکومت نے اس مورد کئی بار اپنی تشویش کا اظہار بھی کیا ہے. ایسے بھی اطلاعات موجود ہیں کہ امریکی حکومت افغانستان میں پھنسے افغان ترجمانوں کی کثیر تعداد کو کویت کے امریکی فوجی اڈے پر فوری منتقلی پر بھی غور کر رہی ہے، اور یہ بھی بتایا جا رہا ہے کہ امریکہ میں ان کی رہائش اور دیگر سہولیات کی آمادگی تک انہیں کویت میں رکھا جائے گا. SIV امیگرینٹ ویزا میں پہلی ترجیح یا پرائیورٹی انہی ترجمانوں کو فراہم کر دی گئی ہے جسے دوسری اصطلاح میں P1 ویزے کا نام دیا گیا ہے. البتہ صرف ایک ہفتے قبل ہی امریکی حکومت نے اپنے ایک تازہ ترین بیان میں ان افغان شہریوں کو بھی مہاجرت یا امیگرینٹ ویزے جاری کرنے کا اعلان کیا جنہوں نے بالواسطہ یا بلا واسطہ امریکی حکومت، ان کے فوج یا ان کے اداروں کے ساتھ کام کیا ہو. اس پروگرام کو پرائیورٹی 2 کے نام سے موسوم کیا گیا ہے. اس میں صحافیوں کو بھی سہولت دی گئی ہے. البتہ اس ویزے کے حصول کے لیے بعض سخت شرائط بھی رکھے گئے ہیں. 3 مختلف کیٹیگریز میں موجود وہ افغان صحافی بھی ان ویزوں کے حصول کے اہل ہو سکتے ہیں جو کہ امریکی حکومت کے سرکاری یا غیر سرکاری میڈیا سے وابستہ ہوں. اسی طرح وہ افغان صحافی بھی مہاجرت کے ویزوں کے لیے درخواست دینے کے اہل ہیں جو کہ امریکی سرکاری یا غیر سرکاری میڈیا کے لیے تو کام نہیں کر رہے ہیں، لیکن ان کے مرکزی دفاتر امریکہ کے اندر موجود ہیں. یہ امیگرینٹ ویزے درخواست گزار افغان صحافی کے ساتھ ساتھ ان کے گھر والوں کو بھی جاری کرنے کا اعلان کیا گیا ہے. ٹھیک، آخر میں یہ بتا دیجیے گا بصیر کہ اس وقت افغان سرزمین کے جو حالات ہیں انہیں دیکھتے ہوئے وہاں صحافت کا کیا مستقبل نظر آ رہا ہے آپ کو؟ بظاہر تو اس کے مثبت آثار دکھائی نہیں دے رہے ہیں. ان جنگوں کی وجہ سے جہاں دیگر کمیونٹیز متاثر ہوئی ہیں یا ہو رہی ہیں، اس طرح میڈیا کا کنبہ بھی شدید متاثر ہوا ہے. اگر ملکی حالات میں کسی قسم کے کا استحکام آ جاتا ہے اور آئندہ کی صورتحال واضح ہو جاتی ہے تو اس وقت ہی کچھ کہا جا سکتا ہے. بصورت دیگر فی الوقت کچھ کہنا نہ صرف مشکل ہے بلکہ ناممکن بھی ہے. بہت شکریہ بصیر ہوتک ہمارے ساتھ موجود تھے، اور اس سے قبل 2 صحافی افغانستان میں سینئر جرنلسٹ کے فرائض سر انجام دے رہے ہیں، طویل عرصے سے اس پیشے سے وابستہ ہیں. ان سے بھی ہم نے کچھ حالات جانے، ان سے بھی صورتحال جاننا چاہی، جو کچھ حالات و واقعات بتا رہے ہیں وہ کیا رائے رکھتے ہیں، اور بصیر ہوتک نے بھی ہمیں بتایا. آج کے اس پروگرام کے لیے فی الحال اتنا ہی. اگلے ہفتے ایک اور پروگرام کے ساتھ آپ کے سامنے حاضر ہوں گے. پروگرام ٹیم کے ساتھ سمین نواز کو اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.